د نن خبرې خبرونې درنو لیدونکو ستړي مشي یادوم چې دا خبرونه درته د ریکا اومده پروشي په مالی لګښت وړاندې کیږي د کرکټ نړیوال شورا نوې مشر وټاکل شو د هند کرکټ بورډ سیکرټری جیشا د په دسمبر کې به د کرکټ نړیوال شورا د نوې مشر په توګه خپل دنده پیلوي په دې باندې بحث کوو چې د افغان کرکټ بورډ لپاره څومره خبر دی پاکستاني بورډ په کوم وضعیت کې په دې ټولو بحث کوو تاسو ملتیا وکړئ سمسور صاحب اول کله لاړ شو ګاونډ ته هلته به څه حال وي افغانستان کې ټول خوشبین دي ما چې د کرکټ بورډ د جریرې سره په خبرو کې ترې پوښتنه وکړه چې څومره تاسو خوښي چې دا وټاکل شي هغه ډېره زیاته خوښي څرګندوله چې مخکې له دې چې د آسیایي شورا مشر د افغان کرکټ بورډ سره ډېره زیاته مرستې کولې دې مسلې ته راځو لومړی پاکستان د ځوان د وضعیت څنګه وي نصر سلامونه مې ومنئ او ټولو لیدونکو ته هم سلام وړاندې کوم له وړاندې هم له هغوی سره اندېښنې موجودې وې له کله راهیسې چې دغه راپورونه نشرېدل چې جیشا د کرکټ نړیوال شورا مشر ټاکل کېږي نو له پاکستانیانو سره اندېښنې وې او بې خصوصا داسې مهال چې هلته چمپینز ټرافي راتلونکي ده هغه هم د پاکستان کرپتونو په دغه اساس باندې له هغوی سره له وړاندې اندېښنې موجودې وې مخکې هم یاد مو شي نصر صاحب ډېری خلکو به دا ویل چې بی سی سی آی مساوی آی سی سی یعنی دا د هند کرکټ بورډ داسې ده لکه آی سی سی نو اوس هغه تېر شپې راهیسې دا ویل کېږي چې رسمن دغه مسله باور لري پاکستانیان چې ممکن هغه یوازې د هند لوبې نه بلکې دغه ټوله چمپیونز ټرافي له پاکستان څخه د باندې ووځي او په دغه اساس باندې دوی هغه شته بعضې دا وایي چې موږ باید یو کاندید لرلی او د سره مقابلې ته ودرولی وای د کرکټ نړیوال په هېڅ صورت باندې نه ځکه همدغه اوس دی هیڅ مخالف نه لرلو هیڅ په وړاندې یو کاندید نه و موجود نو پاکستان کې ولاړ هم وې هسې ځان پورې خندا کوله په اصطلاح باندې ځکه دوی سره د هیڅ بورډ رایه به نه وه موجوده نو نصر صاحب جیشا که په ټوله کې سړی راشي د کرکټ نړیوال شورا مشرې ته یو غوره شخص دی او دا به ډېر ګټور اوسېږي موږ ګورو چې د هند کرکټ ټول د په واک کې وو او ډېر په ښه شکل سره د مدیریت کول او صحیح ده چې مشران و د بورډ خو څومره صلاحیت چې دلر څومره چې آسیایي شورا چې کومه وه چې د په راتګ سره څومره منظمه شوله اوس چې د آسیا کرکټ په کوم حالت کې دی نو په دې ټولو کې موږ د جیشا رول ډېر مهم ګڼلی شو بالکل نصر صاحب جیشا هغه څوک دی چې لوبغاړو ته ډېر زیات کوي یعنی که تاسو ګورئ تېره شپه چې کله د وټاکل شو نو اکثر هندي لوبغاړو د دا مبارکیانې ورکړې او د غوره ټاکنه وګڼله وجه دا ده چې دی د لوبغاړو سره ډېر کلوز پاتې کېږي له بلې خوا نه دی کوشش دا کوي چې لوبغاړو ته یو څه ور ورسېږي په مالي لحاظ باندې موږ او تاسو ګورو وروستیو کې دوی پرېکړه کړې وه چې په ډومېسټک کې د هند به هم پلیر آف د میچ ته پیسې ورکول کېږي یو انعام به ورکول کېږي دغه راز د ټورنمنټ غوره لوبغاړي ته به انعام ورکول کېږي چې دا د کورني کرکټ د پرمختګ لپاره ډېره مهمه خبره وه د دوی وړاندیز دا و چې ټیسټ کرکټ ته باید ځانګړې بودیجه ورکړل شي چې وروستیو کې ویل کېږي 15 میلیونه ډالر به دغې فارمټ ته ورکول کېږي د پخپلو لومړنیو خبرو کې هم تېره ورځ دا خبره وکړه چې سمه ده شله ورځې لوبې چې دي دا خاص جذابیت لري ولې زمونږ هڅه به دا وي چې ټیسټ کرکټ چې د کرکټ اساس دی هغې ته کار وکړو او داسې لارې باید برابرې کړو چې لوبغاړي له ټیسټ کرکټ نه شله ورځو ته لاړ نه شي بلکې ټیسټ کرکټ هم مهم وګڼي او په دغه فارمټ کې پاتې شي لنډ راته ووایي بیا راځو د افغانستان کرکټ بورډ او د جیشا ترمنځ مسلې باندې هم څېړو دغه چوکۍ په جیشا غټه ده او کنه بیخي وړ دی او ته وړ شخص دی نصر صاحب ګورې که موږ تاسو په تېرو وختونو کې هم ګورو دغه د کرکټ نړیوال شورا مشري تر ډېره پورې هندیانو کړې له ده وړاندې هم هندیان وو په دغه برخه کې یو دغه له ده وړاندې چې ګریګ بارکلی دا چې د هغه د نیوزیلینډ نور چې وو اکثر هندیان پاتې شوي دلته او په خپلو وختونو کې بهترین کارونه هم کړي نو جیشا له هر لحاظه دلته جوړ دی ما مخکې وویل چې لوبغاړو سره جو برابر دی ټول مسایلو ته پام دی آی پی ایل چې څنګه دی برابر وي د هند کرکټ بورډ چې څومره په مالی لحاظ باندې قوي کړی دی نن سبا په کرکټ کې تر ډېره پورې هغه مالی مسله ډېره وي چې هماغه وجه وي چې لوبغاړي کله ټیسټ نه ځي شله وروسته نو دا ټولو مسایلو ته د جیشا پام دی او جیشا یو قوي سړی دی تر څو پورې په دغه برخه کې به لوی لاسته راوړنو لري خلک ورته ډېر زیات خوشبینه کې موږ او تاسو هم یو چې د افغان بورډ سره شاید
ډېر زیات لدی ورسته د افغان کرکټ بورډ سره چې لوړان دی په کرکټ نړیواله شورا کې سره کم تسلق کې دوه وس شاید به خې زیات فرق وکړي لګ شاید توجه ورته د لوبو ډېر شي هغه بورډونه چې نه غواړي د افغانستان سره لوبو کې شاید لدی ورسته هغه ته قناعت ورکړل شي د بورډونو ترمنځ خو قناعت وي خو د کرکټ نړیواله شورا کې به داخلت کوي نو هغه به حتمن رول لري تو جی شاپ را تک سر بدا ٹوٹ رونو نا دیر زیاد مهم نبی بلکل نصر صاحب گوری تا سر چی ما دا کرکٹ بورڈ جرائی ویریس کمی خبر کولی آگا هم دا خبر کولی چی منگ پی وادی خب مورتو ویلی چی منگ سر باید بودی جزیات شپاسی شورا کنو آگا وی دا خبر جدی ونی ولی وی ولی چی دا افغان لبدل کرکردگی گوری دا دوی پرفارمنس گوری او بودی جای ولی لنو باید کم وسی کنو اما بودی جا بیٹول تا یو شان شوا نو میرویس اشرف چی هم تیر ورز ما ولی دل مبارکی ورکڑی ورته ویلی چې له وړاندې هم تاسو سره په کار کول باندې ویاړ کوم او راتلونکي به هم دوام ورکوي خوشبینی خودل چې د جیشا پښتون کې به کرکټ ډېر لوړ ځایونو ته رسیږي نو نصر صاحب دوی هم خوشبینه دي هم په عمل کې ګوره که پام وي اجرایي رئیس ته خبره وکړه چې بعضې خلک په همداسې خبرو کې تا ته خبر کوي بعضې په عمل کې ثابتوي جیشا له وړاندې په عمل کې ثابته کړې که نه د افغانستان کرکټ له دغه څو کلونو راهیسې له سختو حالاتو تېرېدو بېلابېل مشکلات ورته متوجه وغولې د هند کرکټ بورډ ملاتړ د غرزنور سي هیوادونو د دوی ملاتړ چې د افغانستان کرکټ راپورته شو او زه باوري مالکه څنګه چې دوی خوشبینه د غسمنګ هم خوشبینه یو چې د جیشا پراتک به د افغانستان کرکټ سره ملاتړ لا ډیر شي او موږ به تمه ولرو چې د افغانستان کرکټ هم لا ډیر وغوړي هغه کیسې چې د افغانستان کرکټ بورډ ته نظارت لاندې ودې ته یو کمیټه ټاکل شو تر څو ځنې مسایل روښانه کړي چې هغه کې د خزینه او لوبډله وه دغه مسایل به لږ څومره په افغانستان کرکټ بورډ باندې باغه کنټرول لګ را کم شو بوج به لګ را کم شي او ورسته وختونو کې نصرت دغه مسایل نور څه لګ غاړي ته شوې دي تر ډیره پورې هغه ډیر ډیر فوکس غنوي چې تر ډیره پورې په دې باندې فوکس اوسېږي ولې به هم مشکلات شته مالی مسایل وي بعضې نور مسایل وي چې په دغه برخه کې کېدلی شي افغانستان ته ګټور اوسېږي هغه مسله نور تر ډیره پورې پاتې ده او کرکټ نړیوال شورا فکر نه کوم چې ډېر د بحث وړ وګرځي ولې ځانګړي بورډونه چې دي هغه د خپلو دولتونو د پالیسیو په اساس باندې وخت نا وخت دغه خبرې کوي چې په هغې کې استرالیا کرکټ بورډ دی نو تر ډېره پورې د کرکټ نړیوال شورا د هغه نقطه نه ده چې دوی د فوکس نقطه نه ده نو بیا هم وایم چې د جیشا راتګ به د افغانستان لپاره ګټور وي په ټوله کې که سړی وګوري د هند کرکټ چې دوی څومره ګټه رسولې ده دغسې سړی ویلی شي چې د ټولې نړۍ کرکټ ته بدای ګټور اوسېږي ممکن ګاونډي ته ونه اوسېږي ولې نور ورته به اوسېږي درنو لیدونکو د کرکټ نړیوال شورا نوی مشر جشا ټاکل کې دوه ټاکل شو د په دسمبر په لومړی کې خپل دنده پیلوي د دې وړاندې چې کوم مشر د هغه دنده په دسمبر کې پای ته رسیږي نو د نن خبرې خبرونه همدلته راټولو خو یادوم چې دا خبرونه درته د ریکا هم د پروژې په مالی لګښت وړاندې شوه.